پټول ترابلس کې د محمدي اذان غږ اوریدل کیږي. دا هغه ځای دی چې تر دې وروستیو وختو پورې د قذافي لخوا اداره کېده، چې اوس د مذهبي خلکو ته یو ښه حیاتي فرصت ګڼل کیږي. البته د هغو خلکو لپاره چې په لسګونو کلونه یې د یوه داسې مشر اطاعت کړی چې ځان یې تر ټولو ښه باله. عبدالله د مولوي محمد په جومات کې یو لمونځ کوونکی دی چې په ډېر افتخار سره په جمع لمونځ کوي او وایي د جومات په دې دوره کې زیات مهم رول درلود چې د قذافي په مقابل کې انقلابي قواوې پکې منظمې شي او د قذافي په وړاندې وجنګېږي. د قذافي قواوو دا جومات تر خپلو عملو لاندې ونیو او بمبارد یې کړ. دا په ترابلس کې تر ټولو لوی جومات دی او د دې ټولو حملو په جریان کې روغ پاتې شوی دی. دا د خدای جل جلاله کور دی. موږ هلته په جګ آواز په لاؤډ سپیکر کې د الله اکبر کلمه وایو او خپل خدای ته رجوع کوو، خو دوی دلته پر موږ باندې د وسلو په واسطه حملې کولې. هغه یو دیکتاتور شخص دی. د پاڅون په پیل کې سیکولر قذافي یاغیانو ته اسلامي ترورستان ویل، خو کله چې جګړه خپل اوج ته ورسېده نو ده بیا اسلامي رهبرانو ته رجوع وکړه. زیاتره خلک وایي چې د یاغیانو بریالیتوب د اسلام بریالیتوب دی. فائق شعیب د جماعت یو له منتظمینو څخه دی. هغه وایي موږ په لیبیا کې هر چیرې اسلام غواړو. موږ غواړو چې اسلام په مکتوبونو او د دولت په ټولو رسمي ادارو او په محکمو کې رعایت شي. اسلام باید د لیبیا قانون واوسي. پخوا یاغیانو اسامه بن لادن ته د یو ښه قدرمن شخص په توګه کتل. همدارنګه د القاعده یو بل مشر چې په دې وروستیو وختونو کې ووژل شو، هغه هم د لیبیا یو اوسیدونکی و. له بله پلوه په اوسني وخت کې د لیبیا ملي انتقالي شورا د څکلو د اوبو له یوه سخت بحران سره مخامخ ده او خلکو ته پکار ده چې د څکلو د اوبو نه سمه او په ځای ګټه واخلي. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.